لاسونو مینځل مو هیر نشي. د دې ویروس په مخنیوي کې د لاسونو له مینځلو پرته بل هیڅ شی دومره اغیزمن نه دی. خو په عین حال کې هغو بې بنسټو ادعاو ته هم پام کوئ چې په آنلاین او نورو ځایونو کې خورې ورې خپرېږي. په خواله رسنیو کې تر ډیره داسې څه خپاره شوي چې وایي که له تکلیف پرته مو له 10 ثانیو پورې ساه وساتله، معنا دا چې ستاسې سږي ستونزه نه لري او د کرونا وایرس نښې نښانې هم نه لري. نه، دا سمه نه ده. د ساه ساتل دا نه ثابتوي چې ګنې ستاسې سږي تکلیف نه لري او یا هم د وایرس کومې نښې نښانې ستاسې په بدن کې نشته. په یاد مو وي چې د کرونا ناروغۍ تر ټولو مهمې نښې نښانې د لوړې کچې تبه او پرله پسې وچ ټوخی دی. دویمه ناسمه نظریه: په کور کې د وایرس ضد جوړ شوي مواد. هغو لارو چارو ته مو هم پام وي چې پکې د وایرس ضد مواد په کور کې جوړیږي او پر انټرنیټ خپریږي. هر هغه څه چې هواره ځمکه یا سطحه له میکروبونو پاکوي ښایي د پوستکي د کارولو لپاره مناسب نه وي. د وډکا د کارونې وړاندیز هم شوی، خو له بده مرغه د الکولو کچه دومره لوړه نه ده چې اغیزمن دې تمام شي. دریمه ناسمه نظریه: وایرس پر هواره سطحه تر 1 میاشتې پاتېدای شي. د دې خبرې شونتیا ډیره کمه ده، ځکه د سارس او مرس په څیر د کرونا وایرس په اړه نورو څېړنو ته وګورئ. له څېړنو په ډاګه کیږي چې وایرس د وسپنې، فلز او یا هم پلاستیک په څیر په هوارو او کلکو سطحو له 2 ساعتونو تر 9 ورځو پاتې کېدای شي. خو د بریتانیا روغتیایي چارواکي وایي چې پر هواره ځمکو د دې ویروس د ککړېدو ګواښ تر 22 ساعتونو هم راکمېدلی شي. څلورمه ناسمه نظریه: د غوا میتیازې. په هند کې ځینې هندوان په دې باور دي چې د غوا میتیازو کې داسې طبي مواد شته چې د وایرس مخه پرې نیول کېدای شي. کارپوهان وایي دا بالکل ناسمه خبره ده. داسې هیڅ شواهد نشته چې وښیي د غوا په میتیازو کې دې داسې طبي مواد موجود وي چې د کووید 19 او یا هم د سرطان درملنه دې پرې وشي. بیا هم تر ټولو ساده او اسانه لار بیا لاسونه پرې مینځئ.